على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء المبعوث إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر: اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. برادران اسلام، دمول اسلام خوزے ہوئی دتمنے مسلمان یوننے ماشاءاللہ حافظ سے دیتو سے پمخشے دی طبی متعلق دی قرآن کریم و دی حدیث رسول اللہ پر رسولی سے دیر خوز بیان فرمی. رب العالمین دلتا ومیرتو سے اٹھول مسلمانوں نے تا دی صحیح توبے یستلی توفیق کر نصیب. ودیت دا اللہ رب العالمین پدینا مزید دی دین دی خدمت کولے توفیق نصیب فرمائی. ایدہ پدے موضوع پشہ خودے رمو سرطین دستا وشیر دعا حدیثین تباینا چی دا ستبا چی دو دا سبر حکمتی شایدہ دمیلو تو سے خوش پیغمبر جناب نبی کریم علیہ السلام فرمائی چی التائب من الذنب کمن لا ذنب له او کما کان. کیم سڑائی چی تبین گناہ دی گناہ نتباو بسی ایدہ مثال دا سے دا لکا سرائی چی گناہ کڑا نبی. بل حدیث مرکشی جناب نبی کریم علیہ السلام فرمائی التائب حبیب اللہ. اے گنانا تبے یشتین کا سرائی دی گنانا تبے یشتین کا بنی ادم. اللہ رب العالمین فرمائی چدا دی مملگرہ دا
خو چې کله تبا وباسي تبې په دریا سره الله جل جلاله و عم نواله دا مقام تو د درکې چې الله پاک خپل فرمایي چې دای مو ملګری ده خدای دې موږ ته ستاسو نصیب آمین بهر غل تبا چې دا ډېر اهم شی ده کله چې جنا جرم دنا کېږي کا ډېر معمولی ویل نه وي فوراً سړی تبا وباسي بیا رب العالمین دې تبې دروازه بند کړي نه ده بلکې کولاو ده اور رب العالمین زبردست خوشي مودت تو سے بخشے دے قرآن کریم دے ٹکڑے تلاوت کرے دائیوات ٹکڑا سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام تیرا جی امام علی شبتو ستا دی معراج واقعہ بیان کریو وایت تشریح کریو آ تفصیلی واقعہ چې د تکله بیا مکمل او شی به ان شاء الله تاسو ته بیانې په تفصیل په شاده نسو دغه چې وخت اجازه نه ورکړي دمره قدر داکی هر یو امتی چې منشد لا اله الا الله محمد رسول الله وین کړه آدھا خدا خبرہ بندے سوچ چکی کہ اللہ رب العالمین جل جلالہ و عم نوالہ پخبلا خدای سے دے خدای جسمر خدای دو پدا ٹولا خدای سے رب العالمین دے معراج پسباب دے امیل تو سے بخوض پیغمبر کی میں احسان و کی میں نام کردہ اگر اللہ پاک بھی اقبلہ خدای سے چاہتا نصیب کرا دیا تو سوئی چاہ الحمدللہ گوری موسیٰ علیہ السلام کو حتور سے اللہ رب العالمین ترہ خبریں کولے موسیٰ علیہ السلام اللہ تا درخواست کئی چی اللہ موتزون ہو شاید چیدت دووی نو ذکر موسیٰ علیہ السلام دے اللہ پاک خبر ورول ہے وچہ سمر اللہ لوئی دا دمر داغ کلام لوئی دا میں موسیٰ علیہ السلام ہے چھے دم خبر شی دمر خوان دا چھے دے رب العالمین کو دیدار شی سمر خوان دی خدای دمی کو تو ستن شی و جناب نبی کریم علیہ السلام چدا اگر تا جا اللہ رب العالمین دیدار پدا شما بندی نصیب شو چدا پا کائنات شبر چتن نصیب شو خدای دے من تو دے اٹھول مسلمانان جنات طبیعی دی بے جنات شد اللہ رب العالمین دیدار و ملاقات کیجی ہر چتو نصیب کی و دنیا سے جا اللہ رب العالمین دیدار و ملاقات سے گوائی نشی و موتوں سے تمک سے دے انسان حقیقت سے بیانو بیا دے انسان روح مت بیانو باغی سے میں بدا حقیقت دا بیانو چی داویل نشی دا سے احسان اللہ رب العالمین کو بلچا بندے کڑندہ لکا نبی کریم علیہ السلام بدی چکرہ خدای مویدت من مودا دوام آیات کریمان چکیم تلاوات کر تیرا جی ماما دا دوام آیات کریمان مودا تو سے مقصد تلاوات کراؤ دیوشتن سپیرے اولینائی آیات تا مودا سے تویلی چدا آیات کریمان پڑھیر مضمونے بند مشتمل دا فمو صرف دیو جو متعلق تیرا جماع خبر اکلی و تیرا جماع نا بلا جماع جامع دے ذکر متعلق خبر تکریو ہے
دغه هدایت کریمه انتخاب چې موږ نو دا د معراج د شپې د مناسبت دی وجنه جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام چې وخت معراج ته وړو ورشه الله ته ورسېد موسی علیہ الصلوۃ والسلام چې کوه تور دته دا واقعي له شدت الله پاک انوارات او تجلیات کتل رب العالمین حکم تو کو چې فخلعنا علیک انک بالوادی المقدس اے موسی د خپل پونه وبوسا لکه مې ته جماعت درځي او سپلی وبوسي دا مقدس زوی دا د سپلی قبیل نه ده د پونه قبیل نه ده فهمیدو تو سے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام متعلق کرسی چکل دای عرش مولا ته چګید دا عرش مولا ته بشاړه ولا به دوړ جهان سردار پونه سپلی وې اته عرش مولا پڑی دوش رب العالمین جل جلالہ و اما نوالہ تا فرمائی چھے پیغمبر پونے سپلی ماو و صدقہ سرسا کہ سپلی در چگے نکلے بیدار سے محلہ ڈنگیز میشو تسیتا اللہ پاک دا سے محبوب رکڑا دا چې عرش مولا د ځانو غړي چې پیغمبر د موشب شره منډه شره بلکې داغه مبارک سپلی چې په موشب شره د رمضان په بیان شه د شیخ ذکریا رحمه الله تبارک وتعالى د فضائل عمل یو شعر موته سے تویلو د اعتکاف مبارک بیانو نکل جائے دم تیرے قدموں کے نیچے یہی دل کی خسرت یہی اردو ہے عاشق غفل مشوقے توی چکلتے مب سنا بند پوس وی دوڑوے توب شیط مب زلوب سنا بند پرتے وی او په دغه وخت د نورو پروازو کې به په دا باندې د مودې د ارمانو تمنا دا د عشق سره او د محبت سره تعلق لري جناب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام عرش مولا سے کر دے دل ادا او سارا د سپلی ہے سپلی اوکسلی نه دي دے اللہ و دے رسول کو مبائن سے بادشاہ محلہ سے دے رات و انیاز خبر سوئی دی دے مکہ معظمین ہوتا دے مسجد اقصار سا پدے آیت کریمہ سے تفصیل سوالا اور پوز دار سے محلہ بیان بصورت النجم سے اللہ پاک فرمی لرا ناتو سے دے علماء نے مستنہ ہو کیا چاسو کے سمراد و نیاز خبرے ہوئے باخر شاء اللہ رب العالمین جل جلالہ و اما نوالہ جناب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام تو فرمائے چې موت داو شیا چې دنیا شي قانون او دستور دادا چیو ملګری بل ملګری ته ورته نو څه تخپا وړي ته مو د سفر وړي ګوره چې ملګری ته تخپا وړي اول واس په تړې دا کوشش کوي چې د په علاقې سره شایبین آوي
کایو سړی خجیره وطن ته ځي و د خجیرې سیزن لګي و د یو د خجیرې بوغینه وي و ته به زور شي ولګي د خجیرې په ټولي ورډاګه کې نه در پرې خوندي که نه یو سړی دی د امرتونې د بوغ مالک ته و ته د امرتونې پټي ویری او د پرې خوندي چې امرتون دا رقم دي چې په دا د زور سړي و رب العالمین په دربار شي کې نشي کېدای چې پیغمبر ته پیش جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام دا الله آخري نمائنده و کہ اللہ رب العالمین دا جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام رحمت للعالمین دا رب العالمین کله دغه هدی د پردای شرکړه ودا به دغه څه سوچ او دماغ الله پاک ورکړي نو دواړه جهان سردار او تو فرمایي چې الله دې چې دنیا نه تلل توتا مې توتا خالي اجدیر وړي دو جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام داسې تحفه الله پاک ته پیش کړه چې د الله پاک څنګه نه و دغه د الله د شان سره لوی پکور دو او د بنی آدم څنګه عاجزي پچار دو رب العالمین جل جلاله و امن والو دمره خوشحال شو د عاجزی په درټکی باندې دمره خوشحال شو چې رب العالمین ته فرمایي چې پیغمبره چې تو مو ته تغفر وړي دو ایس یو تغفر دیا درکو د خپل امت ته بیا رب العالمین جل جلاله و امن والو جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام ته وی چې 15 منزینا دره تو مت سپاور شکای دل مندینه د متوفادو باغه چې بیا تفصیل دا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام بار بار تاګ اور تاګ باندې دل مندینه کمیدل موسی علیہ الصلوۃ والسلام په سپېږم اسمان شو چې دا وکړه سپېږم اسمان تر ورسېده موسی علیہ السلام ته وی چې تو امت الله ته فرض کړو وی چې په دې منځنه موسی علیہ السلام ته فرمایي چې محمد وال مدینه نشم کولا تو امت کو ډېر کم دی رہی په دې مدینه سره کې کوي ته الله ته ورسې چې تکامي رب العالمین پندل مدینه وتکامو الله ته وروړه الله ته کام کړو نبی علیہ السلام بیا چې موسی علیہ السلام ته راغی بیا وې خدای چې نه لور شل شي نه راکم تا په دغه شو علماء یو نقطه بیانوي چاول خدا چې د موسی علیہ السلام بار بار وې ورلږي موسی علیہ السلام بار بار نبی علیہ السلام ویلے واپس الله پاک ته ورلږي علماء په دا شدان مختلف دي چې موسی علیہ السلام د الله دیدار خو نو کړه خدای رب العالمین کرام خو ورودلو نبی کریم علیہ السلام چې د الله پاک دیدار وکړو بیا موسی علیہ السلام ته چې دای روغی وې د نبی علیہ السلام په سترګې په کتلې مړې ده نه چې دغه د الله دیدار کړه را په دا سترګې باندې الله لیدل را چې دا سترګې د بار بار ګورو به په تمنار وي مجنون د لیلیس د چلیس په ویل کړلو کله د لیلې په غالي باندې روانو به کله یو خندا
وکشلو کله بل خندق وکشلو خندق یې وکشلو حالانکه مجنون لوی عالم او تبعی و چې کله چا پښتنه نه وکړه وته چې مونږ د خندق سره مینستانه مې د غسپی سره مینستا مؤمن صرف د لایلې سره دو ودا د کا څلون چې په دغه باندې وچره لایلې نظر لګیدل ودا د عشق سره تعلق لري مې ورته ته په دې په سینا دوه مې تراز دا کېږي چې الله رب العالمین ویله واپس بار بار بیو بی چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته الله پاک ته پتا و چې د مدینه پنځوي بل الله پاک په ټاک ویل نه وته کوم نو علماء په دې شاته نقطه وایي چې رب العالمین جل جلاله و امن والو په خپل خدای شه د ځون د پر چې کی ما هستی چړکړې د جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام نو دا الله پاک مشکانو دا الله پاک ته تاګ ور تک مدا ورکولا چې بار بار د مو مشکام مو تکر ترسي دا ډول جهان سردار مقام ودا د غشان اجتماعی عزت میں ہمیں رتو ستا اے دے خبر نہ سبق سے شیدا رب العالمین کا کوت فرض کر ادا کر رے فرض کر دو کا حاجی فرض کر ادا کر نر تو صحیح نے فرض کر دی تو حکم اللہ رب العالمین مجھے کے تر نظر کر دی تفسیری فرض کے دل دے شے سیوامي استرجي ولا نسمع وشر دو تنوشتما دكوتا فناغ ديسي تنوشتما دو دمدكي بفضل سے لسما دو دا تفصیل پمدکا بنی اللہ پاک جبرائیل امین اللہ فدلمین دا رب العالمین دا دی تخفاوا دا اللہ رب العالمین دا دمرا ورگرون دا دلمین زو رب العالمین جل جلالہ و امن والہ دانو غسل چې د جبرائیل امین ته ورته وخت آی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته رب العالمین د ټوله دنیا نظام سٹاپ کو ورنه نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کله ملائکه ته یې کنا حدیث مبارک شدی دای مبارک فرمای چې د کیمې بشتاره نه چکشو هغه بشتاره ته چې دوه پاسه تر نه هغه دغه څه ګرم و سړه شوی نه و مو چې کیم زندیر خلاص کړو ا زندیر له دغه دړي چې دا کړو شو نو رب العالمین د دمر چکر چې پدله ګودا پدغه رب العالمین د دنیا نظام سټپ کړو دا چلیدنا کدا غړی وا په واسه به غړی ویلوړا د ټوله کائنات نظام چې رب العالمین سټپ کړی دا خپل محبوب د ذکینا د مسجد حرام نه مسجد اقصا ته د مسجد اقصا نه واس منه پوسا سدرۃ المنتهى نه بعد عرش مولا تفی او بیا دا موسی علیہ السلام بار بار یہی اور بھی یہی ہوتوں سے د تیرے امام علی سے بیان کړو چې دا نبی علیہ السلام په یاد سمرن مدینه کړی وی په مسجد اقصا سے ټول پیغمبرانو ته جامای دا ګنټه یا د نیمه ګنټه خبره خونه ده رب العالمین نظام تشتت کړو د دغه شیده پر چې رب العالمین میز ورکو دلمیز شه د موت او از رواج نه جوړ دا چې بس میز دا خو چې و مې میز دا خو
چوم ایک بس ظلم دن خلوص ندیو جنتو سے دیس کا پیسے بحادیث بیان نہ کر جناب نبی کریم علیہ السلام رحمت للعالمین دا دے ټول عالم دے پر رحمت دا دائی پر سجدہ پریت دا ابو جہل اولا جد دیش لرا دے غشین ڈک نبی علیہ السلام پر تندی پوسک شکر نبی علیہ السلام پر دعا نہ دو کری شرائع نہ دو کری ہوتا نہیں بدل و انتقام سے نہیں ہوتا نبی علیہ السلام طائف تلوڑو ټولو جتنے بوینی بیدلے نبی علیہ السلام پر دعا نہ دو کری دیو خود جنگ سے جناب نبی کریم علیہ السلام خوشین مبارک متصل شہیدون سے پرے ہوئے تبے ہوسا اثاری پیوات دیزا بندے ہو لگی تھا دیو خود بغرسی چی کم محاجون اور چکی کدائی شیخی تا چاشا لوی چکیم دیزا بندے پیغمبر سار لگی دل دائی غیر دیزا شیخ ادی نبی علیہ السلام دے سار نقص احتاشتا اگر تیسری دا دے دوئی ویلو لکا پخاتے سے چھ نقص ہو سکتا خوچے کلا جاؤ دا ہوئے چھ دا اندسو اندو مبارک شویل اللہم اہدی قومی فینہم لا یعلم خدای مودا قوم دا پیدا جہل دا پیجینا مو پیجا دینا یا اللہ پاکا دی کنی دی پاولاد شویل سے خدا سے پیدو سی چی ہدایت ہوئی قبیل کو جناب نبی کریم علیہ السلام بے وقشا پر دعا نہ دکھلی خوچے کیم سڑائی پکیر شرمیس کئی بغیر دے حضر دا پیغمبر سے فرمائے چه موزړو غوړي چې دونو در تربیده و دنګل نه لرګي وروړو ودا پکا د کیر سے ترا دے ساز تمان د پرځبدینی وسره دا چرمیس کئی دیکھ سدو دو چرمیس کئی خو پکیر سے کئی جماعت تنر سے ایتو سے خپلان داو لگئی چکم سرائی میس کئی نا دے مساعدت ولا تفسیر موضوع کا تو زندہ کو جلس کی دل موضوع اہمیت تو تبالی مشی سیدھا غلمیش چه دتے کی مکتا تغارا ہوئے اچر خوندے ماشی کا ٹکاوے میں نے تو سیدھا مسئلہ ردنی اندو بار بار چکیم سڑائی پکسلی طریقہ تر اکسول ارمیدو کی نو ملائکے ہولا گی دا پا جنتی کپڑا سے انہوں گوڑی دا پوز اہلین تیسی چکیم سڑائی دا دل میندو کی چلیا پا بردو ادارے دا لیا دے کرکٹ پا مائدون سے ادارے دا دے کرکٹ ملگری سوک کئی دا گتا یو خدای شکل ہے مرجین دی چیا کچھ خبر دا مرجین دی دانا دا ریخ مرچی ہر شئی کوائی شئی خو صرف دے دنیا معمولی کاروبار دے وجنا معمولی لے بھی دے وجنا تو جماعت تطلائی نشو لیتری کٹ پمائدون سے نمیس کوئے یا بندگا سے پبریدہ بندی نمیس کوئے اتو خشر ثوی آئید اللہ رب العالمین پگلو کدا پہ اتنا چیدہ ٹولی دنیا نے دامی ادھرو نبی علیہ السلام یہ اوپیلو عرش ماننا تھا اس گوری میشو تو دی چچا دا تخفا ویڑی دیر خاندنائی شای ویرا دیر قیمتی شای ویرا خوچاو لگی دی اتو ملگرہ اتو پا مخشی اتری تو صرف شیوی دا ملگری طرف سے ایک بیاکتنی مارشیو کو
د مالټې پټوري دی وړل کیسې پټوري دی وړل سونی ډبای دی وړل واولګي د ته په مخ شه وتري دغه ملګری ته راوي بیا دا ملګری ستړي ماشي وکړو بیا چې رب العالمین جل جلاله و امن واله تدوی پیغمبر ته فرمایي چې دا د موت تخفا د خپل امت ته ایسا و رب العالمین دې ګوري حدیث مبارک شنتی چې څو وخت کې سړی په منځو ودرېږي ودای الله اکبر کو ادو نو سده او اسمنه راځه ټول درو دې ته تکولاوشي دې ته الله اکبر سده پر الله اکبر ادو نو سده هرڅه مالا راځه ټول درو دې کولاوشي وان ربک لبالمرصاد مرصاد دغه دوی لکه شکوري چې شکور کوي او په شکور باندې کله دای دغه وکړو رب العالمین دا دې ته ګوري چې دای مشکور ده چې دای مو باندې مو ته ویلور نه ترنګ نیس کوي به تکشلی طریقې سره المین نو الله پاک قبل کړه نو بدا ملائکه رشي په یو بدبو یو څورین جسه ونه وړي خو چې اسمنه ته شي بیا اسمنه دروازه نو ته کولای بیا ملائکه ولګي د بنی ادم په مخ په ولي او د خپل مند ته چې بنی ادم الله دې ته برباد کړ کده دې چې برباد کړ چې ته د خپل مند شرع کوي تخپل انداو لګاوه چې ته ته سکون او آرام د کیمه نه ملي ته ته آرام او سکون ملوي د کیمه نو د مې د تمنه د میز دا د الله رب العالمین تخفا د تخفا چې مې ته څه د الله پاک لزلی دو دغه پر الله پاک د ټوله دنیا نظام درولو او جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام یې عرش الله تبي ولا و دغه نه باندې په خپل ورکړه او الله تبي د دیو جن مې د تمنه چاته چې کیم مکمل او د سیا ملوي دا په منظم ملوي مدوسه آیات کریمات تلاوت کړي د الله پاک ودا دو قران کریم شه الله پاک مخفله فرمایي ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنکر دلمی سړی چې دا د بد کوره او د بے حیا کوره نه منې کوي دا الله دروي وي ابلغ دې میوا خبره ته وکړه مدینه منوره د مقابله د پورا شپته در لشکر تیار شو په مدینه منوره حمله کوله پیغمبر صحابه شنو چې میرو تاسو د فوج دا شپته در کسانه مقابله درانګي کوي خالد بن ولید چکش وی چې جی د شپته در لشکر دا دغه شپته در لشکر مقابلات په کوشتا د وسلین اډاک هر قسم سامان ساز سامان ورترا او خالد بن ولید دای چې دی په کوشتا مې ته دا پښتنه دوايا کوي مې ته دا دوا کوي کنه چې مې د خالد بن ولید اولاد خالد بن ولید دغه توی اده ډی جو تنوی کنا جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام مستند نه کوي چې خالد بن ولید عجیب خبره کوي ته پر پغلا خبره کوي آش په تدر دی او ته یو کسي ترنګي مقابله کوي
خالد بن ولید عجیبا جواب ورکړي نبی علیہ الصلوۃ والسلام عرض کوي وی چې یا رسول الله کوم ته سیک داسې وي چې سمو ته اسمان کې شي او مځکه پوشي وی چې دا ومنه دغه منل ته تیاری د امکان لري کچا دا درته وي چې پلونکی سړی نه وي سبو ته شته جوړ شي او پلونکی شته نه وي سړی جوړ شي وی چې دا ومنه امکان لري خدای ته دته به دور نه دغه ته تیار نه دا هیڅ کله دې چاته نه مانه چې الله او د الله رسول دروي ودی الله او د الله رسول دروي ودی وای چې دغه منل ته تیار نه تو ویل دي چې دې کر کوین کی رم دي دي ونه دې کر کوین کی مړ دي نو الحمدلله دې کر کوین کې خالد بن ولید ته فرمایي ودي کشف ته دریا خو مړ دي مې چې مړ دي به دا موسم کې بلاو دا به موسم کې بلاو کربل صاحب یې دعا کا سموشل اخیری سے پشپتے کا سنے فیصلہ اور جشپتے کا سننا مقابلے تو آدھے جگ میدان دے سرنا لوڑل ایک سنگ دے کافر سبینا دلے مسلمانوں نے سبینا ایک طرف نہ یو جردے ہوئے تھے ونا خالد بن ولید ہوئے تھے خالد بن ولید چکلا ولید آغا جردے دیکھ پلور سے بطل ہوا خالد بن ولید دې چې عجیبه خبره کوي رغلا جان ته پلوشه بوتل نه ولیدو کشروبه خواغه دې کوي د شنی وا چې دا لرتا چې خود خمارو برابر وا هغه ته شروب شي کې مو مقابله وکړي او کدا وایي وی خواغه دې نه خړ دی وا ا کافرو دې چې ناجی دا وایي یا نه دو شروبانه دي دا ظاهر نه دا ودا سے ظاهر دي چې یو سړی ته ورته دي دا سړی بیا رمضان نشي پدې کېږي بلکې دا غصه کوي کافر دا او ته ول چې کدا په مځکه ته شي او د باندې دم شاپ ولګي دا باندې دم بیا رمضان نشي پدې کېږي دوی چې شی او د چې ته چې تر دا بوتل متن يرقصنا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم دواو تدرګه متن دې په موږ څخه پسار وړو اخرون ته چې خالد بن ولید وېستي وزن پرودي ایشور پرودي ودا خالد بن ولید سترګانو ستره ایغه چې دا څه چللا وې چې مشته رب العالمین دا پیغمبر رو کړه دا واغه مشته شالي دي چې مرګ او زمين صرف د الله په واسطه نه ظاهر مړول کول شي نه ير شدول کول شي او نه بغیر کول شي دا چې کله د خوشي به سبونه ته جوړ شي به ته مړې ایغه دای چې به توسه ول چې داسې دین دا به مو ته کلمه وایي چې د مسلمان ایک چې کلمه ویل خپل لشکر ته ویل چې د شل مسلمان کته د جان کوي به د خالد بن ولید ملګری ته د در مقابله کوي هغه و چې جرنیل نو مسلمان سره مشر نه کوي شپته در لشکر د خالد بن ولید په ظاهر شله ترا په یو ځای باندې کلمه ویل او ټول مسلمان دا مې د کفه مسلمان مثال درکړ امیہ بن خلف دا کافر د پیغمبر سخت دشمن دو دای چې موعظه ته تدید نبی علیہ السلام ته ویل او زه په دایشه په سوالې او ته وړم جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام ورته فرمایي چې کله خدای خوښوا ان شاء الله به دې ته وړم بعد ټکی وشل وقت تیرے دی چې جنگ راغی نو امیہ بن خلف وویل
چې کنن نبی علیہ السلام بادشاہ به د مو خیر نشته هغه عائشہ چې د نبی علیہ السلام د پر ستلی وا چا ډېر تکړه بهادر او ډېر تیز و هغه په سویر شو نبی علیہ السلام طرف روان شو صحابه هغه مقابله تر وته نبی علیہ السلام باندې کړل یو صاحب نه هغه شاول دا وخت نبی علیہ السلام د هغه شي گزار وکړو معمولی شان ته وګورئ هغه څه باندې نو دنو خلی په لګې نو وګورئ د خلی وینا نو باندې روانه خو د هغه سره امیہ بن خلف چې دوا قدم به تر اور به دې شي نه پرويت او دې وایو باندې پړا کېده ابو جهل ته وایي چې نه دمره غسړې په ازیا خوشي او ته دمره باندې خوشي او د پړا کېده دو دې چې دا مت چا د خله گفتا کافر دا دشمن دا مرګ ته روغله دا خو بیا سو دی چې د پیغمبر مو ته وی دي چې دوی ته مړاو دغه امیہ بن خلف قسم ته وکړو په خپل خدایونه قسم ته وکړو چې دوی د دغه خامخا خبرې زه پته کې شنو د کفار دا یقین او د الله او د رسول په خبره باندې چې په داسې شک نشته هغه خبره وا امیہ بن خلف مکه معظمه ته خود نو رسید بلکې چې کله مړ دی به ټول ورستو ادوړو جهان سردار کیسو نو رب العالمین فرمائے چې ان الصلاۃ تنها عن الفحشاء والمنکر مين دې باندې کورنه به هي کورنه تړای منه کوي او چې دغه ته منه کړی نه جیوري دو ته کوي نشا دو ته کوي درويغ دو ته وی ګړ کپی دو ته کوي دوکا دو ته کوي ظلم او دیتای دو ته کوي برید دو ته وای پردی په دو ته لګای بدغه مناسبو دغه دا منادو چې تو دل میشنه دل مين ان شاء الله ولذین ک الله پاک تو فکر وکړه ایدا چې ما به دغه تصحیح المنظر شدنا شهید حلول ودنا حرام فرض واجب سنت مستحب ادغه المیز جوړ شو ده او حرام او مکروه ادغه په المیز خرابېږي دا شی نه ودل ته ته ان شاء الله تفصیل شي چې د فرض په منظر شته حیثیت ده د واجب سه حیثیت ده د سنت ته حیثیت ده د مباح سه حیثیت مستحب سه حیثیت دا ان شاء الله قاعده جماعت ته مش پیراز به ان شاء الله قاعده جماعت خو د نن د ټول تقریر کولو ساده چې په دا خو ته فخر کوي چې د دې پیغمبر امتی چې رب العالمین جل جلاله و امن واله هر شي الله ته به ولاده او ملاقات یو سره ملوي چې الحمدلله چې خدای مشتا د پیغمبر وکړه دا باندې مشت فخر حاصل ده الحمدلله د احسان الله پاک په ټول دنیا سے بچا کړه رب العالمین میں دے دخ پیغمبر دے ڈالے نہ جدا نو ادھر دے ڈالے نہ میرا اللہ پاک جدا نو یو بلا خبر ہے جدا نو کول شری شاغرے دنا خلق دینا کای شک مستی کای میرو تو دے ملا الحمدللہ راحت حالانکہ نن سب دے میرو تو دے ملک دیش کے نے اول پچار دی کدا مستی پچار دی سا حالات در بنے لگیا دا اس پہ کرنا بتائی سے بیمارو ته جوړ شي بیا ورته له وته کوي چې په یار شي کې مې دوی بامر نه وای دا مې له ته دې نه کېدو بیا مستی په حقیقت شي اسلامي کول چې دا خو انګريزي کول دی صحیح کول دا دې شیونه کول دا خو چې دا نو شي ریش مې له ته اسلامي تاریخ چې دا خو د محرم د میاشتې نه شریکي نو دا غيو بل دا مبارکین ها ما ورته ادغه افسوس کوا چې کول تیر شو یہ کول د مودی زندگی نه کټ شو تمرا ولې ته وګم دې تیرې دمره ته مرګی ته نږدې کېږي په دا باندې خوشي پچار دو کپسول پچار دا چې الله په تیر کول چې موسو وکړه اته رمضان ته تقریبا یعنی ما میاش په ده دا پته نه لګي چې ته کو ورځ څه کو نو ورځ
से के उरासी से मनोर रहते चाहे जिंदगी व आखिरी रमजान मेरे परेश को मिलो तो तरह पर रमजान से मौजूदी 10:30 तक चेहरे लोड़ा और गावले दे मौत आई ना न दगे तो सोच के उन पचार दे अल्लाह पाक दे मिलो तो गुनाह ना माफ की खास कर दिल मौजू खास इख्तिमाम हो गए el मौजू तेरा ढेर सोच चुकी है पकपल औलाद बंदे अपने सुदीना बंदे देखे बंदे खुसूस ख्यालों का चमो सुदीना में इस की तरीका गई अल्लाह पाक दे मिलो तो दे गुनाह ना माफ की दाव की चल अल्लाह पाक की मिलो तो दे गुनाह माफ की खुदा दी मेरी गलती माफ के या अल्लाह मिस तकसीरात माफ के रब्बुल आलमीन खुदा मिस सुविल उसमें और दिल दे में नक़ल दरबार से कबील मंदिर होता रब्बुल आलमीन खुदा दे में गुनाह दे पर आयो के फराव होता या अल्लाह दे तो दे रदा दे पर सबब होता रब्बुल आलमीन खुदा में हाजिर जमे जार दिन के कतोने वस्तिन के कतोने परवरदिगार अल्लाह मसे मेरा कतोने दावो न वस्तिदी इधर टोले दुनिया उखरे मुश्किलात परेशानी तोला हाजतिना हल फरमे वसल्लल्लाहु तआला अला